الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear student, منغ PowerPoint كي دي جگني فور اكار کري ونف دي كي منغ سالور سلائدو نجو كليو يعني منغ اپدي كي نيو سلائد و لياوت و ريسيت و سيكشن تيو ندا منغ خبو ريتيل بانا ديسكس كليو نن منغو چيراز منغ سرا تاسو خیال کوئ د دې ځګن نو اخلا دا پانټ والا او دا پیراګراف والا چې کم آپشنز دي دا زموږ سره شیشې دي دا زموږ سره هایډ دي نو د دې شو کولو لپاره تاسو د دې ځګن باندې جست کلیک وکړئ چې کله تاسو کلیک وکړئ نو تاسو سره به دا پانټ چې دی نه خبر سره اوپن شي لکه شو بشي او تاسو د دې چې دا کم سټایل دی دا کوچته تاسو چینج کول غواړئ لکه مثلا زوغه مچې دي دا کم سټایل دی د کوئک براون پاکس جمپ اور د لیزی ډاک دا کو تاسو چرته بدلول غواړئ نو دې ځګن تاسو د دې چې دا کمپاند سټایل دی دا تاسو بدلولی شئ یعنی ستاسو مرضي ده خو دا تاسو چینج کول غواړئ د دې ځګن نه چینج کولی شئ د دې سایز تاسو غټول غواړئ یعنی د دې ځګن نه سایز زموږ سره شیشه کېږي غټیږي او سایز یې بیرته زموږ سره شیشه کېږي غرا سره ورکوټه کېږي بیا د دې نه چې دی نه زموږ سره بولډ کېږي او بیرته انبولډ کېږي لکه دې ځګن کې تاسو خیال کوئ چې کله د بولډ بی پریس کم کنٹرول بی سم کی گیا دا دے سرم کی گیا دا اٹالک پام تا ہوگی لگا دے بان شکل کو کنو گور دے جگن کی تاس خیل کوئی دا اٹالک پام تا ہوگی گور اینی نو بیا دا دے نا چشے کی گیا اس چیزا سمر لائنو نی دا ٹوٹلی دا ستا سرا انڈر لائن کی گیا یعنی چی پدے بان دا کلک کو کنو انڈر لائن شی چی کلک بیرتا ہو کی بیرتا چشے شی ختم شی بیا دا تا تا ہوئی چی ٹکس شیڈو دے بان شی تاسو کلک چنگا ہو کنو گورا دا ٹکس شیڈو را دا شی لکه دلته اوس وګورم د هر ټکسټ لاندې ستاسو څه شی شو شو یو شیډو چې دغه غره سره شو شو لکه دلته ګورئ ګورئ نه شیډو تاسو څه شی کوي اده تاسو شو کوي اوس په دې باندې تاسو کلیک وکړئ نو په دې پاور پوینټ باندې به تاسو یو کرخه راشي چې کوم څه تاسو سلیکټ کړئ هغه به کیږي دا چې دنه دا په ارسل کې تاسو ته سایز کې لکه دې ځګن کې تاسو خیال کوئ دا موږ سره پاور پوینټ اوس کو چرته دا زه ویری ټایټ وکم نه دا به نورم نږدې شي یو بلته خیلم دی ورته بیا خو لږ یې ټایټ کړم لږ به غټ شي اوس که چېرته زه نارمل کړم نو خپل حالت ته به لاړ شي خو که چېرته دا زه لوس کړم نو دا به یو طرف او بل طرف ته څه شی شي و به غځي لکه بیا ګوره که زه ویری لوس کړم نور به هم غټ شي که زه مور سپیس ورکول غواړم د خپلې مرضۍ مطابق لکه دلته اوس ورکلی دي چې اکسپینډډ هم څو انچي لکه سکس یا 12 کو دې ځګن نه تاسو چینج کول غواړئ د دې ځګن نه هم تاسو چینج کولای شئ خو بای ډیفالت چې دی نه غزه موږ سره شې دي نارمل دی نو په نارمل نه علاوه تاسو نو باندې غم غرض ملاري دا نه علاوه د دې نه موږ سره دا ټیکس غټیږي د دې نه موږ سره ټیکس پیر ته شې کیږي غرا سره ور کوټه کیږي د دې نه موږ سره سینټنس کیس بیر ته کلیک وکړي لوور کیس ټول کوټو ګورو پته لاړ اپر کیس ټوټلی بس تاسو سره غټ شي کیپیٹلائز ایچ ورلڈ او یا ٹوگل کیس گورا ولنے پیس تا سور کوٹے شو نور تکی دا سرا ششے شو غاٹ شو و منگو چی دازم منگ سرا پا سنٹنس کیس کی نبل کی منگویل چی کیپیٹلائز ایچ ورلڈ یا منگو چی پا سنٹنس کیس کی دیزم منگ سرا یا میویل چی رازم آسرا دی پا اپر کیس کی خیلد دانا علاوہ اس پا دی جگری بانش دا کم نشان دی پا دی بانش تاسو کلکو که نگور چی سرا سمرا پار میٹنگ یا سرا ششے کی گی غد سرا کلیئر کی او دې باندې موږ سپارمیټ اپلای کړی نه دی نو لحاظ زموږ سره ګور دې ځین تاسو خیالو کې ته پارمیټ موږ اپلای کو نو زموږ سره دا ټریک ټکی چې دی نو دا چې شې شو راسا ورکوټ شو کنټرول زد بیرته وو بیرته بچی شې شې دا تاسو سره ختم بشي بیا د دې نه علاوه اوس دې له تاسو کلر ورکول غواړي نو ګوره کلر ام تاسو ورکول شي دا تاسو ټوټلی چې شې کوي لکه اوس مثلا زه دا پاور پوینټ سلیکټ کوم پاور پوینټ چې کله ما سلیکټ کو زیر زی یو کلر ور کول غواړم او کلر می ویل چې راز ما سره دا ریډ کلر شین ګوره دا تاسو سره شیشه شو ریډ شو دا سره بیا دا په دې ځګنی باندې کلیک وکړي نو دا یې زموږ سره شیشه شو او کلر چینج دی شو بیا د دې نه علاوه تاسو وو چې راز په دې ځګنی کې انټر بټن مې پریس کړل او دلته زه یو نشان راوستل غواړم ګوره دې ځګنی کې مختلف قسم کې فارمیټ تاسو لري درکلي دي چې کوم فارمیټ تاسو ورکول غواړئ هغه فارمیټ تاسو دلته لګولی شئ د دغه نه علاوه دا فارمیټ هم تاسو ورکولی شئ ای بی سی والا هم ورکولی شئ بولیټس والا هم کولی شئ
ساسو روماني کو انګریزي چې کم یې تاسو هغه ورکول شي. بیا د دا نه علاوه بل چې دی هغه زمونږ سره استاد سوچ دا جسټیفای کوم دې طرف ته راوړل غواړي په دې باندې کلیک وکړي، په مینس په سانټر باندې کول غواړي په دې باندې کلیک وکړي. دلته ګوره شارټکټ کی مرخه چې کنټرول ایلو وي دې طرف ته لیفت سایډ طرف ته بچی شي جسټیفای بشي. چې ګوره سانټر ته کول غواړي نو کنټرول ای وي سانټر ته بشي. اوس رایټ سایډ ته د کول کنټرول آر وي رایټ سایډ ته بلاړ شي. او که چېرته دا تاسو جسټیفای کول غواړئ نو په دې باندې کلیک وکړئ، بالکل په سنټر باندې به دا چې ستاسو سره شیشې شي را به شي. سر دا چې دی نو دا زموږ سره څه شی دی؟ بیا سپیس دی. ګوره د دې نه یو طرف ته ځي او د دې نه څه شی کېږي؟ ګوره تاسو ته هغه فرق محسوسېږي دې ټکي ته ګورئ. ګوره زه چې کله دلته کلیک وکړم ګورئ نه دا زموږ سره څه شی دی؟ دا مومنټ یې نه کړم. دا زموږ سره څه شی شو؟ هغه مومنټ شو. بیا د دغه نه علاوه دا زموږ سره څه شی دی؟ لکه دې ځګنې کې ما دا لیکل وکړم او د دې په مینځ کې سپیس پیدا کول غواړم. دلته راشئ په دې جګړې کې 1.5 1.2 څومره سپیس تاسو ورکول غواړئ هغه عمره سپیس تاسو ورکولی شئ. ښه، بیا د دغه نه علاوه په دې جګړې کې لکه 1 کالم ته دا جوړول غواړي، 2 کالم یې جوړول غواړي، 3 کالم یې جوړول غواړي، یا مور کالمس چې ته د خپلې مرضۍ مطابق په دې کې کالمونه جوړې نو نور پکې هم ته جوړولی شئ. لکه مثلا دلته نمبر او بیا سپیسنګ ولا ورکړه چې څومره کالمونه ته جوړې هغومره کالمونه به ستاسو سره دلته جوړېږي. لکه دلته ګوره زه اوس 2 کالم کوم، زما سره 2 کالم شو. بیا مې کلیک وکړو زما سره 2 کالم شو، یو کالم دا شو، یو دا شو، بل کالم زموږ سره دا شو. بیرته نارمل سایز ته راوستل غواړي دا کلیک کړه بیرته به نارمل سایز ته راشي جسټیفای کا. ښه، بیا د دغه نه علاوه بل چې دی نه زموږ سره یو فارمیټ دار یو دا لیکل ته وي چې یاره زه دې فارمیټ ته راوستم، یا په دې پام کې راوستل غواړم، یا په دې پام کې راوستل غواړم. یعنی هغه په تاسو باندې ډیفرنټ کوي چې تاسو دا کوم لیکل ستاسو سره شوي دي دا لیکل تاسو کوم طرف ته روټیټ کول غواړئ. یعنی هاریزنټلی روټیټ آل ټیکس 90 انګل باندې، روټیټ آل ټیکس 270 انګل باندې، یا سټیک، یا د دغه نه علاوه مور آپشن هم دلته ستاسو سره رسري چې په کوم انګل باندې تاسو دا روټیټ کول غواړئ. په 3D پارمیټ باندې روټیټ کول غواړئ، یا په 3D پارمیټ باندې روټیټ کول نه غواړئ، د دې ځګن نه ستاسو سره هغه څه شی کېږي روټیټ کېږي. بیا د دغه نه علاوه بل دې زموږ سره لکه ستر ټاپ ته دا بوستل غواړي، میډل ته، ګورل ته خیال کوي تاسو په نظر باندې راځي، یا باټم ته سوشم دی ورته بیرته په دې کلیک وکړو دا څه شی کا ټاپ ته کا. د دې نه علاوه اوس دې لته یو فارمیټ ورکول غواړي چې را دا کوم لیکل زما سره سري داری په دې سټایل کې راشي، یا وې چې په دې سټایل کې راشي، یا وې چې زما سره په دې سټایل کې راشي، یا سره په دې سټایل کې راشي، یا دا بل سټایل دی. مختلف قسم کې سټایلونه تاسو دلته درکړي دي. په هر یو سټایل چې کوم ستاسو مرزي په هغه سټایل کې تاسو دا پټ کولای شئ. لکه مثلا زه هم چې ټول نه بهترین سټایل چې دی نو لکه زما د مرزي مطابق زه هم چې را دا زما سره څه شی دی دا دی اپلای شو پی. نو چې څنګه دا تاسو اپلای کو نو په دې ځګن کې تاسو سره واوښتو ډیزاین. اوس په ډیزاین کې هم په دې ځګن کې اوس خیال وکړه یو ډیزاین ستاسو سره دا دی، بل ډیزاین د سره دا دی، بل د سره دا دی، بل د سره دا دی، بل د سره دا دی. یعنی چې په کوم ډیزاین باندې تاسو دا کول غواړئ په هغه ډیزاین باندې تاسو دا کولای شئ. ښه، بیا د دغه نه علاوه اوس په دې ځګن کې ورکړي چې یاره ایډیټ شیف، لکه ایډیټ شیف آفټر، یس زوم چې آفټر ګوره دلته سکایلو کې دا د موږ سره شیشه را لې آفټر را سره شیشه وشو، یو شیپ را سره ایډیټ شو. بیرته ته وې چې را دا زه دا کم شیپ چې د انداز بیفور کول غواړم سی به شي کنټرول زیډ بیرته وای بیرته بچ شي کی ختمي کنټرول زیډ. به ته وې چې اباو زو جوړول غواړم نو ګوره اباو هم ساس سره دا چې شي کی دې شي جوړې دې شي. اوس بولټ ته اډ کول غواړم، بولټ هم اډ کیږي کنټرول زیډ بیرته پرېس کې بیرته راشي. اوس ټیکس پکې ته اډ کول غواړي نو ورستا سره شې شو دغه ټیکس باکس شو، نو په دې ځګن کې تاسو ټیکس هم دا کولای شي. به دې ځګن کې ورکلی چې را تاسو کله دا سلیکټ کړئ نو په دې ځګن کې چې رائټ ټو لیفټ ګور څه چلو شو ساسو چې په کوم انګل باندې حکم دغه جوړ کړي نو رائټ ټو لیفټ طرف دغه ساسو سره شې شو یو قسم لا روټیټ شو. خیر هم دی ورته ګور په دې ځګن لایټ ټو لیفټ، لیفټ ټو رائټ، رائټ ټو لیفټ، ریفٹ ٹو لیفٹ ٹو رائٹ. یعنی په دې طریقه باندې تاسو سره دا چې شي کې دی شي روټیټ کې دی هم سره شي. بیا ته د دې کلر چینج کول غواړي، لکه په دې ځګن کې مختلف قسم کې کلر زور کړی دي
مختلف قسم کې شیفونه ورکړي دا مطابق ته د شیف هم چینج کولای شي بیا د دغه نه علاوه ته وی چیرې زه د دې ریسیټ ګرافیک وکم وګوره بیرته ستاسو سره شي شو ریسیټ شو د سره دوباره اوس دا ته وی چیرې دا زه کنورټ کول غواړم ټو ټیکس دې باندې کلیک وکړي اتوماتیکلی به دا چی شي کنورټ ټو ټیکس پر شي کنټرول زد بیرته وو فارمیټ ته براشي سوري ډیزاین ته براشي بیا تاسو وی چی کنورټ ټو شیف دې باندې کلیک وکړه بیرته به شیف ته چی شي هغه به کنورټ شي نو دا زمنګ سره چې شې شو دا زمنګ سره هغه ټول شو چې کوم ټول موږ په پاورپوینټ کې بنیادی تور باندې زیات استعمال ول غواړو نو موږ په هوم مینیو کې کار کوو او هوم مینیو کې موږ دا د چشې باندې کار وکړو دا په دې ځګن کې موږ په دې سمارټ اډ باندې کار وکړو چې راکو ته یو ډیزاین جوړول غواړي نو ډیزاین به ته کم قسم ډیزاین چې تاسو جوړول غواړي هغه ډیزاین تاسو ورکولای شئ نه غړي په تاسو باندې کوي چې کوم یو سټایل تاسو د کول غواړئ لکه مثلا زوم چې ما سره دا سټایل خا بیا د دا نه علاوه بل دې زمنګ سره شیف وس شیپ ام تاسو سره په دې کې جوړې دي لکه مثلا ته وی چې راز دا شیپ روانم او په دې ځګنی کې یو شیپ چې شیک ما غا ډراکم نو شیپ ام پکې تاسو ډرا کولای شئ بیا د دا نه علاوه تاسو چې را دلګه کو تاسو خېلی مونږ په فوټوشاپ او په افی ورلد او پکسل کې ویل چې را ارنج کول ته څنګه واړی چې برنګ ټو پاس پرانټو برنګ ټو بیک لکه دوه تصویران دی چې یو پیزا د پاسه کوم بل ته چې شي کوم یخت نو دا مخ په ډیټیل باندې حالت ویل بلک آ قطری خیره طریقې زمونږ سره چینج نه ده بل دې زمونږ سره کوک سټایل لکه اوس مثلا ته دا تا کلیپ په دې ځای باندې او د دې په دې سټایل کې ته چینجز را وستل غواړي ګورا سټایل وستا سره چې شي کیږي د لیکلو چې کوم انداز دی چې کوم کلر تاسو ورکول غواړي هغه کلر تاسو ورکول شي لکه اوس مثلا زوم چې را دا کلر دي زموږ سره شي نو فوټوشاپ پاورپوینټ چې دی انتهائی پاورفل دی یعنی هغه ډیفرنٹ پتا باندې کوي چې ته کوم قسم شیپ په دې کې جوړول غواړي پریزنټیشن سلاید چې کوم دی هغه ته په کومه طریقه باندې جوړول غواړي په هغه طریقه باندې تاسو پریزنټیشن شی جوړولې د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي تاسو په کور کې پرکټس وکړئ چې چاته څه مسله ان شاء الله موږ تاسو مطمئن کوو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته